زما نوم دی جی روشن خان او زه د دې بې کسوري او د دې بې ګناهګارې او د دې قطرې ماما یم. موږ سره چې ډېر ظلم شوی دی. دی یوازې دا نه چې دی د تورو تنبو شاته پروت دی. دا نشي کېدی. زه د ده سریام پانسي غواړم. ما باندې دا د روز تر روزه الزامات لګي. زما په بې قصوري او بې ګناه باندې خورې باندې ماشوم باندې ګلالی باندې الزامات لګي. لا اله الا الله محمد رسول الله. زما د خدای په ذات باندې قسم وي چې ما بېګا خپل ځان ویشتو. زما د په رب قسم وي چې ما خپله خور سوځوله. دا کوم ظلم ما سره روان دی. زه په سوشل میډیا اورم وي ماما یې ګرځي او هغه پیسې د خلکو نه غواړي. وي ماما یې ګرځي. زما د ججیانو ته دا خواست دی. قسم په رب چې زموږ نه دویمه ورځ ده چې نه زما نه خوب شته نه مې ارام شته نه مې سکون شته. دا جهاد دی. دا به زه کوم. دا زه اوس هم ویم. دا زه د میډیا والا ته ویم. دا د زه عالم پاکستان ته ویم چې دې کې زما سرم سي که نه زه به د دې نه رستو نه شم. او انشاءالله ما سره دا پوره قوم ولاړ دی. دوی به زموږ دا مرسته کوي. سبا به یو بله مریم دغه کېږي. بیا به یو بله مریم دغه کېږي. پولیس خپل کار ښه په ایماندارۍ سره کړی دی. زه د پولیس نه خوشحاله یم. خو اوس د هغه جج صاحب ته ویم چې ای جج صاحب ده ته خو ته وایه که نه ده پسې د رستو نه ډېر غټ زور دی. ما ته چې کوم دی دغه میلاویږي چې تاسو روغ وکړئ. خو که زه ټوټې شم زما خور ټوټې شي. زما د خدای په هغه پاک قسم ذاتي چې زه به هېڅکله دپاره د عبید یو ویښته مایله معاف نه کړم. او دا درندرې دا بېغیرترې مره عبید کله چې دا واقع وشوه نو په ده باندې کلیواله شکیان وو چې د کلي خلک پې شکیان وو. دی به کله کور ته تلو کله به بار راوتو. بیا یو دکاندار نه به ده کله پی یوړه کله به یې ته کیکونه یوړه کله یو شی کله بل شی. آخر دا چې په ده باندې خلک مطمئن شو چې ده را کار کړی دی. موږ حکومت ته همدغه یو خبره را همدغه یو خواست هم دی چې ده ته پانسي میلو شي. ځکه که چېرې دې حکومت پرېښودو او دې کلي ته راغو او چا ووژلو نو د دې نه به یو غټه دښمني جوړه شي او ډېر فساد به ترې جوړ شي. نو اوس د حکومت په ګریپ کې دی او حکومت ته زموږ همدغه یو خبره ده چې دله یې سزا ورکړی شي او دې پانسي کړی شي. او ستاسو د میډیا والا موږ ډېر شکرګزار یو چې تاسو زموږ اواز دومره لرې رسوئ. موږ سره دا کوشش وکړئ چې زموږ دا اواز هم تاسو لرې ورسوئ او دغه ججیانو ته ورسوئ چې دا ججیان دې وګوري چې سبا څوک داسې بله خبره ونه کړي یا نه څه داسې کار وکړي لکه را ده چې کړي دي. ده چې کله دا جینۍ حلاله کړه او د قضیې کې وغورځوله نو الله تعالی د حفاظت دپاره دقلته یو انشاءالله موږ له ډېر نږدې چې کوم دی نو خپل حق راکړي دا امید لرو. یو خبره زموږ په علاقه کې دا هم شوې وه که چېرې دا مجرم په دې نږدې وختو کې موږ له په لاس باندې راغی نو موږ به دې کل عام په دې بازار کې پانسي کوو. دې به سوځو دې به پانسي کوو ځکه د یو داسې جرم کړی دی د یو داسې حرکت کړی چې په هغې سره د اهل علاقې امن و امان ته ډېر لوی تکلیف رسولی دی. او دلته چې په دې علاقې کې کوم مدارس ته ماشومانو دي هغه ماشومان ډېر په یره باندې اوس خپلو مدارسو سبقونو ته ځي. نو ده چې کوم دی نو په اسلامي امن کې دخل راوستی ده او په اسلامي امن کې دخل راوستل چې کوم دی نبي کریم علیه الصلاة والسلام د دې سزا هم قتل ورکړې ده. نو لهذا موږ به دا مجرم نه معاف کوو. موږ د عدلیې نه بار چې کوم دی نو دا غوښتنه کوو چې دې مجرم نه دی داسې سزا ورکړی شي چې هغه خاص کر د پاکستان نه بلکې د عالمي دنیا دپاره یو ازمایش وګرځي. زر تر زره پانسي کړي شي او دې ختم کړي شي ځکه چې ده ته ځمکه هم خیرې کوي چې په ځمکه کومه ځمکه دی ولاړې ده ته به هغه هم خیرې کوي. دا یو ناسور دی د دې ځای دپاره. او که چېرته دې پانسي نه کړی شو نو انشاءالله چې موږ به روزو او تر هغې به بیا ناست شو چې تر کومې پورې ده ته سزا نه میلاو شوې. بیا به موږ ته حکومت د حکومت د اړخه داسې پرېشراور خبره نه راځي ځکه چې موږ ډېر پرامن طریقې سره راغلي یو او پرامن طریقې سره م احتجاج وکړو.